من وایو چې د پاکستان عوام الناس اهل اسلام چې دی د دې مینه د محبوب صلی الله علیه وسلم سره مضبوط شي، د دې نسبت د محبوب صلی الله علیه وسلم سره مضبوط شي، د دې تعلق د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مضبوط شي. زکا چې د محبوب صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت خدمت کولو والا کس داسې دی لکه د محبوب صلی الله علیه وسلم ذاتی حفاظتی په دستک کې چلے دې ستې نمنګ تاسو د بار دین له احساس تا د مو خلق میراث دې اگر ډیر په شوق باندې خرو میراث ډیر په شوق باندې خرو. آقا صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمای د زړه په کوونه باندې اوري، ارشاد فرمای الله کریم پتا امتونو کې تاسو زما برخه قرار سوالي اي، او ارشاد فرمای په تمام انبیاء او رسول کې زه تاسو ته په برخه کې رسېدلی یم. اوس محبوب صلی الله علیه وسلم مونږ غوندې عاجزان، مونږ غوندې سیاکاران، او مونږ غوندې چلې بے کس خلق په حصہ کې د آقا صلی الله علیه وسلم چلے آغا عطا کرے دے نمون بڑیر ناشکر یو چلے آقا صلی اللہ علیہ وسلم قدر انہی کو حرمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا امت غا ایمان غم گئی چی دا حفاظت و شیر زکا چنن ہر ذریعے ابلاغ چنے اگر کافرانو اختیار کرے دے دا مسلم امت دا دغی نوی نسل دا نوی جن دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نسبت ختم ولو دا پارا دا امت دا لاسنونا دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم رحمت والا لمن لرکولو دا پارا پدی ماحول کے دے فتنے دور کے دگا فتنے والے حکومت دور کے چکی عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا اللہ و دا اللہ دا رسول دعوت ورمائے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت دا عبادت دعوت ورمائے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دا خصوصیت دا حفاظت دعوت ورمائے او دا دا اللہ کرم نے کلا ہم اہل کفر سازش کرے دے اللہ کریم کامیابی چلا غدا عالمی مجلس تحفظ اپنے نبوت پر جو لے کیا چلو ہر کلا سیاست کلا چے شرارت کرے دے تحریک چلے دلے دے اللہ پاک کامیابی مونتا دا کرے دا کہ آغا تحریک دا 53 وی کہ آغا تحریک دا 74 وی کہ آغا تحریک دا 84 وی کہ آغا تحریک دا سن 2000 وی قانون جوڑ دے دا یو پہلی چرے اگا الحمدللہ محفوظ دے چھے مرزا غلام قادیانی او دا آگے من ان کی دائر اسلام نہ خارجی دا پہ آئین کے درد دی قانون جوڑ دے امتناع قادیانیت آرڈیننس چھڑے اب 84 کے پاس چھوڑے ایک سیو قادیانی چھڑے اگر مسلمانان شعائر چھڑے اگر نشی استعمال ہو لے اقبل عبادتگاہ تا مسجد نشی ہوئے لے اور اقبل عبادتگاہ کے بلنے پر اذان نشی کرے او دا اقبل دا دجل و دا فریب چھڑے اگر پرچار نشی کرے قانون کو جوڑ تابیر خبر دا چیل قانون تنفیز والا اداری چیلی پر قانون وانی عمل نکھائی الحمدللہ زمان دا کابر سترو کوششنو سرا قانون جوڑ شو اس منگو تاسبانی سزی مداری دا منگو تاسبانی دا سی مداری دا چی دا آئین و قانون پا دائے رکھے پاتی شو دا دا قانون حفاظت کو دغه قانون حفاظت کو او هر څوک چې له سازش وکي دغه قانون ختمول لپاره د هغه لپاره مونږ پر امن چې هغه دیوال جوړ شو چې هغه دا جرأت ونکي او هغه پر سازش کې کامیاب نشي او که په دې کې مونږ سر بیلون مونږ سر بیلل نه هم رستو کی ګنا و ان شاء الله سودا قمار عشق میں خسرو سے کوکن سودا قمار عشق میں خسرو سے کوہ کن بازی اگر نہ لے سکا سر تو دے سکا اور الحمدللہ بازی ہم مونگ سرادا الحمدللہ وائی الحمدللہ
الحمدللہ منگ با دخبل مسلمانان رونو دا عقیده ختم نبوت حفاظت دا پارا کانفرنسو نبا هم کو پر امن سیمینارو نبا هم کو پر امن کورسو نبا هم کو پر امن لیٹریچر با هم تقسیمو آغا چه حکومت اجازت در کڑے دے آمونگ دا ختم نبوت دا تحفظ نا ایت سوک نشی منے کورے او قصوک دا منے کول کوشش کئی نو هم با مونگا لاس کی قانون نہ اخلو منگ بہر سر قانونی جنگ کو قانون بہم پاتی دی الحمدللہ منگ بہم پاتی ہو دا مٹاول والا خلق چی دی رب کریم تل مٹاو کڑی دی مٹاول سو کا نشی نوڑم بیلی کمزور فیصلے میں کوئی دا اللہ پا ذات بانے توکل ہو کئی اعتماد پا اللہ بانے ہو کئی سوک چی دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا لوری بانے روانوی رب کریم ایس کلن پا دنیا کی خائب و خاسر کئی اور نا پا آخرت کے بے ذلت سرہم کنار کئی دنیا کے ہم سرخ روئی دا آخرت کے ہم سرخ روئی دا نظر تاسو نا ستا موکم اور سو امید علرم چی تاسو دا تحفظ دا ختم نبوت پا میدان کے اور دا دا دعوت ایمان پا میدان کے اور دا دفاع اسلام پا میدان کے دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا پر امن پروگرام چلے دا مرگری ہی کریں انشاءاللہ نعرہ تکبیر آواز بتا سے رو دی نعرہ تکبیر الحمدللہ دلتا لیر دیر کے